Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Program de Yateem Awaz Sarazim, Stasu de Ikhlas Khadim Ilyas Sahara. Qadar mando taasu ba gore che Ilyas Sahara rawan de Yateem Awaz program recording la pa Tracktor ki. Nu maqsad da khabari da na de che yara petrol shart te nu mung pa Tracktor ki rana si ba diesel ki da si har giz na da. Alhamdulillah da petrol bohran da ya wada puri milawi ki petrol sa masala alhamdulillah. Ikhlas ta nadar agali khapa ikhlas paane mung ta petrol milawi shwe di. Tracktor umra roan kade de yo zal bia yatimanano bachano rasta sa gadir ziyati ra le gele khushalai mola ragastri da Tracktor pa shakal ki pa khore bandi bo hum zere ko pa ge bachano bandi bo hum zere ko da Tracktor bo wolu ha ge bachano la kam zage de kum bachyan di da batas zamung sara da comment section ke share ko che kala ta suwe ne ka kyan aur wolu age bachano la Tracktor zamung sara osai au kata su charta dargai Sakhakot khaw sha mazapat ki The blade carvi, yeah, the EV carvi, no mung ta khama ha telepon kawai. خاغر مند راغلی واغه بچانو سره ناس یاغه خو را سره هم ناس تدا اول خو د دې یاغه تیر جون ککم مسافر نو وی کتل چې تیر جون څنګه سمره سخت او غمونو بکور کې دا غي وړغون ته برخه ګورو بیا به ان شاء الله په نوې جون په نوې سهار او په نوې سفر باندې خبرې کو بچانو به هم پوښتنه کو چې سمره خوشاله دي Tracktor تا او تاسو به زموږ سره شیر کړئ کمنټ سیکشن کې خپل رائے چې تاسو ته سمره اندازه شوی دا چې دا بچان د کوم ځای دی دا پروگرام تاسو کتلی او کنه او دا کم پروگرام دی د کم زګی دی دا به تاسو څنګه سره شیر کړئ کمنټ سیکشن کې سخت خډیر زیات دي سمې او وړو وړو بچی می دي او هر شیسته په گیګی لورونه می سره اوړي خپل بچو له دوی نه دوی ورته وینن نو پلان کی سره اوړو نن پلان کی سره اوړو ضرورت می پزویا ما خپه کیږي ورته ما ام په مونږ باندې الله د سید غرا واسطه امتحان نه واسطه دی ما دنیا والا بچیم دیار ست خپ کی یو دغه کی مونږ ورته ای بما خپ کی ملاولم د خانه زندگی وا او وسم زندگی ډیر زیات دغه شو کم دی ډیر زه سخت راځي مونږ ته مسو ور سکول جامې چې رزټو نو شو ور سکول جامې ځان له واخله هغه بیا کوم د زمونږ مس مال پیسې را کوي وزن له په پدی باندې جامې واخله زماري خور له زمامي ورته وی لغوي د سکول کې شو کوم کې ورته وی جامې وزن له لوې جوړ ک ډیر سره لګې د شپږم کې سپې زمام اور پرې خو مرګ مې راته وی تاول سکول کې غوي مارته زمونږ غریبي د مونږه کا سکول پرې خو درې تاسو فلارم جون تیری زتا ها قدر مند تاسو ته اندازه شوی هم می چې دا بچان د کم زګی دی د پروګرام تاسو کتو هغه تیر برخه هغه ډیر جاته اوخه ډیر سل گئے خو نن هغه ورځ نه دا نن به تاسو ګورئ د بچانو په تن باندې ډیر جاته خاسته خاسته کپڑے او په مخونو باندې ډیر جاته خنداګانی ورځ زه وته ګورم چې دی خاندي کنه خاندای وره ګتا خاندای چاته خاندای Tracktor ته Tracktor ta khane no Tracktor go bar wala le maghamakh ta tazi mo khan de Tracktor ta gora dona na jaiz so kai Tracktor ta khan de yaar ta ta na khan de no kha ma khala ka tuwe che de we che ta ta khan na makana sari khyal ta ta khan de kha dar ta wa pa de Tracktor pa ne bo sakau kar sakar ba pikau پټی مټی په پیړا ورسه و پکاو ایو پکاو پټی په پیړا و چا خو د ایو او د بلیډ سمې ډیر زیاتې پیسې بیا غټی ریشا سونه ګنټه دا
یو گھنٹہ 1200 کو 1300 روپے ماشاءاللہ قسمت ہم داخل ہے گورا ڈیزل خو خڑیر میں لائے گیا حکومت ارزان کڑی ہم دن خڑیری روپے گیٹی کنا حکومت پا ارزان کڑی نہیں چیار سب بس رو راکی گی پیسے میں سے خوچ گھنٹہ مو چلے گی جو لکا دیاری پورے یہاں مدہ ٹکٹر چا رہو لے گو چا رہو لے گو مونگ را واغستو چھے مونگ دونا تکڑاوی زانا پا مستر تا سیکلی آگستی آگا کاکا گانو پیسے را لے گلی موسا پرو پا دے کلی کی نور دیر خلق تیوائی تاسو را لے گلی آگوی تو آیا آگوی نا تاسو را لے گلی خا خدا لکا تاسو مقصد دے دو دیسی دے چھوائی تاسو را لے گلی گوری تاسو تا سترگی دے آگوی تا دی کنا سترگی دے آگوی تا دی سترگی تاسو تا خا دارا تو چختر لدی زن لسا غستو جامی او سپلے خزن وستا سترگی مونگ تا دی او خان دیم ٹکٹر تا نامو ساپر پکے پا منس کی بیخی دا سی پاتے شوانا غوی تا با لگا دوا ہو کو سا دوا ہو تا کاؤ یا اللہ تی خاکی یا اللہ تی پا روخ بوزی یا اللہ تی خاکی ان سبا غوی تا درات لو مسئلہ دا کلی ترازی دا بیماری دا دا بے روزگاری دا ناغوی یارا مونگ تا دی سی کاکیان دوا ہو کی مونگ خوشحالی گنو کاؤ بہتا دوا ڈیرہ کا لگا ڈیرہ کا لگا ڈیرہ ترکمی پوری ٹکٹر جو خاما خواب ہوئے دوا کا ہوکا نا سونا دوا بہتا کا دوٹیا لے اکثر بچانو ایک کلو دو کلو دوا کا دویلے ٹکٹر راگا لے دینو بارا لگا یو سڑے وے ڈیر جات وگے شہنو چاہتا پوس کڑے ہو چی دو سوشی وے سلور دوڑائی نو دلتا دویلے ہم ٹکٹر راگا لے نو دوٹ را لے دوا بکا نو لکا دو کلو نا خسو نا ماں خواہوی توی دو کلو نا توی وستی خبر راکا مکڑا دو ٹیالے دوا باتا کاؤ مڑا پا کلو گانو خبر نا دا کنا آو گا ٹکٹر راگا لے دینو پا ٹکٹر دوا با کاؤ آو کنا دیر پویا سڑے خوا تا سنم دے حمزہ سیریس یہ کا خان دے خان دا چا تا خان دے زو آخا تا آخی کا تا خان دے آقا دا چی تو ٹکٹر تا نخانده ٹکٹر تا خاندم و آقا تا خانده آقا تا خانده و ٹکٹر تا خانده و نور چا تا خانده نور تا تا بیا دی پا کیا آقا صحیح خلق یرک لگو را نور ما چینی آقا کاکا دا تا چینی آقا کاکا تا مقصد چی سوک دا وقت پروگرام گوری نو آقا تا تو خانده نو زخوی گوری بیا با دی وقت بنا گو را مو تو بخانده آقوی تا کنا ترا توی پا ٹکٹر بانده سکوی کار سکار بس دا پٹی مٹی پیارا بس ایو میں پکاو تریشل پیم کاؤ ماشاءاللہ نن خو جامع خبر آبر میچنگ داغی کاکی دوانا بلشان بلشان غاڑی او بلشان کمیس پر تگو خو میچنگ کپڑی او خو پائی زارونو حالات لکا چی بدل شو آو بدل مالداران شو آو سونا بس لگ دیر مالداران شو لگ دیر غریبانان یا نن دا دے خبری مطلب سا شو چی لگ دیر مالداران یا لگ دیر غریبانان یا مطلب لگ غریبانان یا دیر مالداران دیر مالداران یا نو دا لگ بکل ختمی گی لگ بس یا ٹکٹر لگو چلی گا بیا غریبانان ختم او کنا نو دا خو گورو پا دے بانی آغا مساپرم پوئی گی کنا چا ٹکٹر مزدوریو که پا یو رس خورسا نکی گی نو بیا با دا لگ غریبیم ختم شی جو مالداری بشی که سنگا او کنا دا اس پا دیسیو کو درگای ساکوٹ تیخل کو تبو اینامو کو کنا چیر اسو کی یو کائے بلیڈ کائے سکائے نو مونگ تا دیو اینا کائے نو زر زر با مالداران شو کنا خیال لی رے او پا خپلو تو آوا بل چاہتا با اینا نا کائے مونگ تا با دیو آئے بل چاہتا با اینا نا کائے مونگ تا با دیو آئے او دا تریشل او دا بلیڈ ملیڈ بس بلیڈ با ہم دکون با پیڑا کاؤ بس تریشل سیزن نا شو آفی تریشل ہم مقصد روپای بڑی رگٹو چی زر مالداران شو بے بڑی رگٹو چی زر مالداران شو ہاں بچو سنگے سب آئے اخبال اترونو تا انگر ٹکٹر آگستے انگر مالدار تاسو ٹکٹر آگستے داو توائی او تاسو مالداران شوائی انگر مالداران شو انگر ٹکٹر آگستے نا دعا ہوتا کاؤ نا ہاں کب سا دعا ہوتا کاؤ آئے بس اللہ تعالیٰ ری خوشا لکی اللہ تعالیٰ چمگلے سونا را ٹکٹر آگستے اللہ تعالیٰ ری والدہ دین نورم دیر وصور دیر دار در آتا ہوا چی د کور کم حالات کم نیمګړتیا کم مجبورای سختي هغه یو هدا پوری کمی شوی او ډیر کمی شوی دی ډیر کمی شوی دی او لګی پاتې روزم چې ټیکټر کار روان کی بس بیا وخت روزا اختر څنګه تیر شو
ډیر خطر شو تیر روزې په نسبت په دې کې خوراک سکا غرو جماعت پېښمنې خو او ډیر خو اختر له کپڑے پېزارو شو او نه زمونږ له ټولو اختر له کپڑے پېزارو شو اختر باندې دا کا کې دا کم چې د سکول له کرایې د لاسه یا د گاڑی د لاسه د سکول پرې خو دې او کال زایې شوی هم دا سي د بچو جی اوس چې سکولونه کولاو شه د خیر سره نو بیا به صحیح بیا به زما گاڑی سونه کرای وا گاڑی خډیر شه وا 1200 میاش خډیر شه چرته وس خو ماشاء الله 1200 یو ګنټم د ټیکټر خبر یی دی آ جی ان یو ګنټه پیسې خو بستا کرای ته بس جو بس قصه صحیح ده کنه آ جی سکول به مخ خلاص آ جی مدرسه کپڑے پیزار جون بدل شو خپل ترونو ته مسافرو ته په وطن دننه خلکو ته ډیرو زیات د مسلو مخ هغې مشرانو کشرانو ته د وطن نه بار دی هغوی ته څه وینا کوئ څه دعوت کوئ ډیر ښه دعا ورته کوي الله تعالی تې خوشحاله کړي ټول د دې ډیر اجر ورکړي الله تعالی تې چرته محفقه خبرمنو ډیر ملګري به اوس داسې تر دې دمې هم وي چې هغوی ته به دا پته نه وي چې دا پروګرام د کم ځای کې دی څوک بچیان دی نو دا د درګۍ سخاکوټ هغه ویډیو فقیر سید مرحوم بچیان ناصره ناست دي کم چې د دوی د اوښکو د سلګو په بدله کې تاسو رولېږلې دوی له 657,790 روپۍ په هغې پیسو باندې الحمدلله تاسو خو به لیدلې وي چې دوی له پیدا یو ټیکټر اخیستی شوی دی 620,000 روپۍ مونږ دوی ته ورکړې وي د هغې 620,000 روپیو نه علاوه 20,000 روپۍ د خورۍ ته نقدې میلو شوې او د دوی زمونږ سره 17,790 روپۍ پاتې دي چې دوی ته به مونږ ورکو 17,790 روپۍ دا وخت زمونږ سره د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن د ابوظبي نمائنده اسحاق بھائی موجود دی اسحاق بھائی برا شي خپلې خورۍ ته به هغه پیسې او د ټیکټر چابیانې ورکي او مبارکباد به ورته ورکي خور السلام علیکم وعلیکم السلام اول خور ته خپل طرفه د هغه مسافرو د طرفه کم خلک چې پروګرام ګوري په وطن د نن د هغه ټولو د طرفه تاسو ته د ټیکټر ډیر ډیر مبارکي صلی الله جن نصیب کې خدای دې د دنیا او د آخر خوشحالي یې ورته نصیب کې الله دې چرتم نه خپه کړي چې موږ یې څنګه خوشاله کړو الله دې دسې خوشاله کړي او د زړه هر حاجت دې الله د خپل دربار نه پوره کړي دواګانې کو زموږ وروڼه دي خورې در ته وایا د ټیکټر سره د یتیم آواز کوم پروګرام چې ستاسو د بچیانو وړاندې شو ماشاءالله د هغې د برکته تاسو ته ډېرې مرستې وروڼه رولېږلې ټیکټر یې ولېږو د هغې ویډیو نه بعد د بچیانو په ژوند ستاسو په ژوند کې څومره بدلاو راغلی دی څومره سختې کمې شوې دي او څه ژوند د نوي راغلي مز بچیان مې ورته ډېر زیات خوشحاله دي هغه ډېرې سختې او هغه ډېر خفګانونه نشته اوس ورته خوشحاله دي مز باپات یې خپل دونه دغه شوی دی په ټیکټر په خوشحالۍ باندې دي وای خوشحالي خپل ماماګانو ته نی ټیم دواګانې کوي ډیر زیات وته خوشحاله وي ډیرې دواګانې وته کوو سار ماښام وته دواګانې کوو ترجمه کوي ماشاءالله الحمدلله اوس دا دویمه پیره باندې به ترجمه ختمه کړي د لور مې اوس سبا بله ورځ د خیره ختم دی ډیرې دواګانې به خپل ماماګانو ته مونږ کوو ویني ټیم وته دواګانې کوي ښه خورې زه خبره ته دلته کې یو التجا کوم ادا بچا چې کله هم د ترجمه ختم کوي نو په خصوصي توګه دا به تاسو یاد کړئ چې دا پکې خپل مسافرو ترونو ته په وطن د نن چکم دي خو هغه مسافر کور ته راتګ غواړي دا غوي دراتلو مسلې دي بیماران دي رو بې روزګار دي د ژوند ډېری زیات سخت سره مخ دي د وطن نه د بچیانو نه لري دي چې په ختم کې هغه مشران هغه ترونه هغه ماماګان په خصوصي دعا کې یاد اوساتي چې هغه خلک په دعا کې هیر نه کړي مزدی د پاره په دواګان ډیر ډیر غواړو د خپل ورونو د پاره اینی ټایم مته دواګان کې په ختم کې به اینی ټایم یاد ساتي د خیره وزه دی بلیم ختم دی او د دیم ختم دی دوانه بوته دواګان ډیر ډیر وکي ها خبرمنو دا پروګرام دی تیم आवाज د سخا کوټ نه د فقیر سید مرحوم د بچانو نوې ژوند هم تاسو کتو په دې امید سره چې څنګه نن د کاکیان ډیر زیات خوشاله دي نو دغه سی به تاسو هم ډیر زیات خوشاله شوی د پروګرام نه ډیر زیات مطمئن هم یې چې الحمدلله تاسو پاغه یو ریال درهم رنگي یا په دینار باندې نن د بچی سمره ژوند بدل شو ولې چې هغه کاکای چې د 1200 روپو د لاسه داغې نه سکول پاتې او داغې مستقبل ډوبه دو طرف تاو نن الحمدلله هغه کور ته چې یو ګنټه ټیکټر بلیډ یا یو کې نو 1200 روپۍ براځي او داغې کاکای د سکول هغه مسله به حل کیږي دا چې کوم سوچ کو چې پاپ ته کې یو ورځ هم ټوله ورځ دا ټیکټر او چلیږي یا دوی په اکثر د بارګین کار کوي دا ټیکټر یې اخلي خرڅې هم یو گاډې په خریټ باندې خرشي مقصد د خبرې دا دی چې د بچیانو هغه نیمګړي ضرورتونه به پوره کیږي هغه کده تعلیم وي هغه کده صحت وي هغه کده خوراک سکاک وي هغه کده نوې ژوند وي هر هغه ضرورت کم چې مونږ او تاسو
د خپل بچیانو د سر کېدو د پاره مسافرای کو کله کور وطن پرېخې نو ان شاء الله هغه ضرورتونه به د دې ټیکټر نه د دې بچیانو د نوی ژوند سره کیږي او د دې بچیانو ضرورتونه به پوره کیږي نو ځل بیا د مسافر هغه یو روپۍ یا دینار یا ریال یا درهم او یا رنگای په داسې زیو لګی دا چې صدقه جاریه په تور تر کمی چې دا ټیکټر ګرځي بچیانو له حلال روزي راوړي دانې براوړې خوراک سکاک او نقدي روپۍ براوړي تاسو ته به ډېر ډېر اجر او ثواب رسیږي دا ژوند اسې هم ډېر زیات نیمګړې دی سبا به ساګانی وي یا به نه وي خو چې داسې عمل هم کړی وي چې زموږ په تله کې سګیټۍ غورځېږي د نیکۍ او هغه زموږ ورځ د آخرت د نجات ذریعه ګرځېږي او اسې هم خو فرمایي چې خیر الناس مَن ينفع الناس په تاسو کې بهترین انسان هغه دی چې کوم نورو انسانانو له نفع ورکوي الله تعالی دې زموږ او ستاسو د ژوند دغه مقصد وګرځوي چې موږ داسې انسانانو له داسې بچیانو له داسې کونډو خویندو له د ژوند هغه خوشحالۍ ورکو ته کوم خوشحالونه چې دوی لري دي تر دې دمه که تاسو د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړئ زموږ د فیسبوک پیج لایک کړئ زموږ د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ چې څنګه پروګرامونو تاسو ته رسیږي په وخت باندې مزید بهتره ده لپاره زموږ سره کمنټ سیکشن کې خپل رائے شیر کړئ کیمرامین عمر ایاز سره الیاس سهار علی ورکه اجازه دلی الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ